د چوي خاص لګي پزړه باڼه خاص لګي پزړه باڼه ستا تیره تیره باڼه خاص لګي پزړه باڼه ستا تیره باڼه او پرېږده چې بوڼه دي کی تا به وې باڼه باڼه پرېږده چې بوڼه دي کی تا به وې باڼه باڼه او نیغ خخیږي زړونو کې حساس وی نیغ خخیږي زړونو کې ګوره دا کاږه باڼه نیغ خخیږي زړونو کې ګوره دا کاږه باڼه او سا مې لنډه لنډه کی سا مې لنډه لنډه کی ستا اوږده اوږده باڼه سا مې لنډه لنډه کی ستا اوږده اوږده باڼه څنګه دا چندر زغمي یاره دا درانه باڼه او څنګه چې ماته کله کله جولای یادیږي څنګه چې ماته کله کله جولای یادیږي داسې به تاته هم زمانه جدایي یادیږي او څنګه چې ماته کله کله جولای یادیږي داسې به تاته هم زمانه جدایي یادیږي او راشه چې سترګې مو رڼا شي زما یار ووینې راشه چې سترګې مو رڼا شي زما یار ووینې هسې غوړوالي او سپین رنګ کې ملایي یادیږي راشه چې سترګې مو رڼا شي زما یار ووینې هسې غوړوالي او سپین رنګ کې ملایي یادیږي او اوس چې د کله هم شلېدلې ګریوان وینه منو اوس چې د کله هم شلېدلې ګریوان وینه منو ماته د ګران هغه ډبل سلایي یادیږي اوس چې د کله هم شلېدلې ګریوان وی اوس چې د کله هم شلېدلې ګریوان وینه منو ماته د ګران هغه ډبل سلایي یادیږي او هغه د ستا چې پکې لاسو ستا پې زړه اشنا هغه د ستا چې پکې لاسو ستا پې زړه اشنا ستا په کوڅه کې راته هغه رسوایي یادیږي او چرته چې ناست وي څوک او ذکر د وفا کوي نو چرته چې ناست وي څوک او ذکر د وفا کوي نو جانانه ماته به د ستا بې وفایي یادیږي چرته چې ناست وي څوک او ذکر د وفا کوي نو جانانه ماته به د ستا بې وفایي یادیږي او څوک چې چندر سره جانان او رقیب یو وګڼي څوک چې چندر سره جانان او رقیب یو وګڼي دغه سړی په محبت کې عیسایي یادیږي